pada si Luno. Ti da flar khabar amani. Ti da flar. Guta ta bigi bola na da. Lo bola ko pata sa no. Sadui. Mos pata lo bola ti. Zadi do buna mani kum. Aw tale ti za lo bola sa. Ti khle di na ye pirla. Na no bala. Ti tari da toli ti na te ti da. Guta ta bagara ka ni lo bitai. Tu ma mi futen ti cholu cho. Aga wadi ti na kee di. Aw ta pirla. Mai, tu mani ki. Za par sama gaya ramo. Uta pasur kundi ko. Kula ko bla ba tene dema. Kul ma kundi ko. ماما دلاسو خوزه سری شم خوزه مرا غم مکو ویم پا داس بلا با دیوارو مچ یاد بساتی رحیم کا کامرا اسلام علیکم سلام مکسنگا لخیر دی ٹک شاک بدو خیر دی خیر دی رحیم کا کام په ایمان کې ته دروغ یم هغه بل ورځ تنه چیلی ورکه شوې وه که نه ما نه ورکه شوې وه رحیم کاکا زما د سترګو په وړاندې دا زرغون شانې دا چې تا نه مخکې روان دي زما ماما یادومه که نه ما په خپلو سترګو ولیدو چې ستا چیلی پټه کړه او منډۍ ته بوته او پوره په 2000 روپۍ خرڅه کړې ده خو پورې زما نوم ورته چرته وانهخلي مونږ غرق نه کړي که نه څه دا څه وې ماما دې اوس دا کار هم شروع کړو دا خو د چیلو ګډو پخوانی غل دی ویم دنه خلاص نه شي ځه ورځه اوس ته ته بې غمه شه ودرېږه زرغون شه لوی دې زرغون شه دی او که یغلا ګونې وایې زما هغه چیلی دې ولې پټه کړې ده یا لکه ستا مازغه خراب دي ستا چیلی زه ولې پټومه څلور زره روپۍ راکړه کلی تاڼې ته دې بوځم یا لکه ویم ستا مازغه خراب دي پرېږدم ولې پرېږدم تا ته چا ویلي دي چې ستا چیلی ما پټه کړې ده ما ته چې چا ویلي دي هغه ته په خپلو سترګو لیدلی ته یې د مړوېم Piva, piva, sam je. Piva. Ljuga mi garma. Ovdje pa ovo je lako predama. Pa ko se ta neta? Piva. Ima je u šansa da mi ta neta buda. Ovo je lako da ti ne ima patakri. Predam dena. Zade mora je. Lako ne ima preda. Jela, ten. Tudi. تیر ما چې مولا دې ستا د پلار او د ما د ماما په چندخان وخوړلې کې ته ویامین نه ته نه تیندتان خو تک نه لدی د تیندتان د اتونه نیسته مندتان یاسته دادی داتونه تیله تیله دي او پرې مچې رښتیا دې ویلې زه خو نه د ټول میږې ښه دي مولا دې ستا د پلار په میږو خوړلې کې ته ویامین نه اوس په ته کوو اوس به داسې چلوکو که نه چې ته به لکه د خانانو په کټ کې کښېنه ماته بره له پراټه او ښه مزېدارې چای پخېږي اوکې هی ټیټو په ما چې رښتیا راباندې وې که نه چې زه تا ووینم که نه نو خېټه مې پړسېږي زه داسې کار وکړه اوس ښه مزېدار له پراټه را پخه کړه او مزېدارې چای را پخېږي شابه منډه کړه پلار مې راځي مړې پلار مې درنه داسې جنجال باندې وکړې که نه چې هغه زه نه شي راتلی شابه نه منډه کړه تود لېږه زه درنه تتلې وباسم شابه شابه په کټرو وباسه زه ته ولاړې ځم زما ایمان ریم کاکا تر نویلی کنه چه دستا چیلی پا کری ده بس دوارا لاندی وطره پا چگلی شو چه ریف پا چگلی شو کنه ما که در منده که استا دیدن نه دست خارو
څنګه به ورکې ولې ته سر په شخالي وې چې په کسبونه باندې خرڅې کوګه ټولې دلګت بدمات دي اته نه په والو والو درې تل منو باندې تغمکو زه په ځان باندې سر مو باندې ولې ته لاجی راځه چې کنه په بلکې چې ته باندې نو سلام شوم به بخله کو چې مشنګې د بلبلکې سره مخابت کوي ګوننګار بچو دوی درم اوجي ما دغه دسه مجي وليجي ما کیسه تا نه ته نو ما جي سکري دي ولي خير چاجي تاسو مخي جي تاسو مخي جي هي ودريګا سندره ویلا او چیرې لنګ وایو په ګډا ګډا سره د کډمیرا نومره او تاو ته دا کاله بوله
تبوسكي او كمان هرزي مخيلة راقي زبطي سرمونو باسما او دبوسو بايدا ككم غورا لورا دا هرس استادا كستا كي الات دي ما بيكا اخستا خوريه دي جي خوريه مي دي دي بابا ماما اندغلا تور موري كي دي جي قدرنا لاغلا باري رشتا غورا ما نولي نراقي بلکل زستاز بل اخبال نور نوركم زب اخبال نور توري بدمارك لوركم چه سبا لرا سر سوک اینڈی پینڈ گئی چه تبوز کو میں کہو لے چکرا آو جو جب جاگا سنی ویڈیوز کم چا ما تبورتا ہوگا تا سمانم توڑے دے توڑے توڑیا دا سرے میں ہوئی چه پتو بلو در باندی ہوگا سن توڑے خان نشو بیلے کو جس در باندی ہو کم ترا تدا خان دی نو کو دنس دیو کو نو هم ستا تاوان دی اگر تیره میانش دی پا منگت بانی دست کرده ووا نو منگا خو پسونه ننواتو او تا دیوان ناخو و اولتا پروتوی سلام یا یافی گلی که می روب داب دی ویر وی خلق می سلام لرازی او تاسو را بوری خان دی تو حکم در بانده دست تا زما خبری واو ری دیو کنا آب لارا بچه علاقه با بکا باقه مخورمه او زان سرمان پارزم رو اولی خیلی زالم رو درانتی رو اولی
ولنا ولنا أمستاد كورين بوردا زلوري خواخي سرد اللعنة خو باوخ باندي كورتا رازي كده بلالا تتنجا تابقي دتي دي كواكي أنا تشفو بمخا مخا خودي دي خوشي أنا بسم الله يا استناك لك شكر دي تدبل بلاكين دا وصلة دا خواخي سرزنو وليلينو منی وکنه منی دسان می دغه د توري مور جوړه کړه خپل خپل ځان ډیر خوښ کړی کنه دا چې چکر بوله ته دا چې چکر بوله ورکو کنه ته به ګوري یوره به په دې توري باندې خنه بوم اتنګ او یا څنګه اے او دا ته چته ما خو له دې سوره کو دي دا چې په خلل ته باندې پلان ته خلونه وي مونږ په خاطر نکي دې ته بل لا ته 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 نه تللی دي اګه ما ته د دوی چې بودي یا نه به ما څنګه ګوره کې بودي دا ته ما کار دې ته ما ته به مېرمنې کو ته مېرمنې کو چې باسه دا اتان عمره مینا کو نو مو مو خوشاله به دې نه زیاتې نه نو حاله تاتا نوتي تاتا لدي بيمينتو مينا دي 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 لا دوبلو بجوت اللي ما وصل مي. لا دوبلو بجوت اللي ما وصل مي. نفسي كده بقى. زاد بشه. زاد بشه. زاد بشه. زاد بشه. زاد بشه. نور مور دیگه
کنی خلکی کارتوش پروت ده مور دیوی چی ده زن ده پر زمان ریشتو بوارد زوی برمی خوشحال شید زمان مور پر خانده دیگی او ده با زمان مور سن نگاه کنی ملکو را بردی سو کولار دی او تاغنم دی
بدمش نو زمان نو مشنگیره بایمان چه دا ماما در لبطوری بدمش بیاو خردون تس ما خبره خواب رکنا ناو رم دستا خبره تب داس کارو کا چه تبخی تکینا اوزان لمسالی دار سکلت پوخ کا نو زبوش او زمان کار زبور ما چه سنگ لور مراکی یا خدایا ته خو مې د رور په زړه د رحم وګتوی کې چې زما سې څه ګناه کړی دی وله لور نه ورکوي Let's be mischievous, let's not be mischievous, let's not be mischievous. Come on! Come on! Come on!
ډیر خو کوي اوس په ورته د سر او شمع باندې سم د پچکان خندیره جوړ کړی د ټولي سره د دشمنی جوړه کړ اوس د ټول راګي کړي بیا څه وشم چې پوندا او موس واسا او موس خبر وګوري کته ورې کې د تکینولو کته په وجه نه ګټه یې بوزا نو بس را ولا بربله کوي شابه وګورم چې بوس نه نه Ay, dale mano. Ay, te acuerdas mi número dos raco. Que te voy a ver los detalles más yatar que. Ay. توری خان دا ستا خپی دی کوره چلم نچی دی موخه به صرف لاسوله ایخی دی دا دا طاقت دا لاسه دردونه کئی طاقت را که زیاد ته وی و ظالمانو اجینه را بانده گذار نکل او تا زور تا کتا توری خان تا یو زل نوی چه سه چاله پا کشته ورشم نماله بنیز دی نرازه گینی خراب بشه آو کنا موسیلی ونی خونو چه زان مدر بانی خراب آوا آو دا تیگ دا زکه خو ما وهلو خلل چې زما کېدونکې چنغله ده ما وې خیال دی او بله ده چې په زنانه لاسو چتول هم بوځلی دی که نه او نو لاس هم بویه که نه لاس دې په چت کړی هم وی که نه چې د کنډ کې ګزار به ښکارېدو د هغې پیسو زما په زخمونو مالګې دوړولو له بیا راغلی زه خو ستا تپوس لې راغلی یم اورېدلې مې دي تورې بدمان شمل په خپله دېره کې ووهلې او بیا یې په خپل کور کې ووهلې او ته له بیا هم خپله لور ورکې زه که لور ورکوم او که نه خو تا له یې نه درکوم ټوله پلاله ما به داسې تلیلې نه وستې ټول تاته پنځه کې تاجر دی چې پلاله له تللې وارې نو ته لږ پوهوئ چې ډېبل ته للوان دی چپ ته به پکې خبره نه کې ډېبل ته للوان دی ولې به پکې ته بله نه توم تابه تولیا وکی او تو داګه کته کیګم دنه دې کیدې بیا دې زاغه سپیر خورې له نور کو زخورې په مخه دې ښا او ستا داغه مشنګلا سزا چې سمې کولې شي ودې کی ځه مشنګلا لورکا نو تا خبر ده اوس خو به نور هم په خلکو وم او مور زما د ستا پنپټکه ته دي چې دا بربلکه به دې کور ته راولم او ضرور به راولم ګوره بچې ځان دې څه له دښمنۍ جوړې ستا لپاره به هغه بیا تورې سره راځینامه وکړي یو شل ځل دې وکړي زه د چیټاکۍ بدماش نه یېرېږم ګوره زویا دښمنۍ ځان ته مه جوړوه جمیله به درله وکړم که نه نور دې څه غواړي نا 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 اوس خو زرغون شاه سره لګتي پدې لاړم دا بس یالا تاسو په لیوانی اورېدلې ما یجنه ته ما پڅ سین خطه ما پریده ګوره دی وخت ګوره زه ډیر لانجو کین خطه ما توری بدماش سره مې دشمنی ده چرته پټه زو کیو نه لګي واپس لاړه شه تا ته پته شته چې توې بدماش سوت دی هغه زما رور دی رورو سسو ته ته توری بدماش خوري اپنا بس ما درته ویم چې پر زاره سره واده وکړو یعنې خیر دې نشته زه اوسې خوند وکړو یک نه شد دو شد خو زه خو به بلبلکه سره واده وکړم هغه زما د لور په نوم ده د هغې نامه وانخلي راځه ما سره تاسو چې لیدلې زما مینې دې نه ده لیدلې نه ریښتیا زمره ښه ځان سندره ته چل جوړ کړو په دا سندره راته وایه که زه واده کوم که نه وکړم Hey!
زبر غواړم جی جی زه ګورم چې دا د کله مور دی چې د توري د کور یې غلا کړی ته نه سره د تړلې نه پاتم تورې خان دا زبر مته غن ما نیولې دی دا له کومه شه اوله ما غن ما ونه تاني تغشى من لارك بشا تشتويخي لا زوبو كزي شادة لابن دا طورينا قد سيبن اوه دا خد طوريخ عندي وابنك لارك بشا تشتويخي دي سنجي تشتوخان تاني داسم تا زمان ماما بيا بسكرا بسي تا ماما سرن مسروق دغلا سامان سرن مليشي بدي وابنك طوريخ عندي ناس تاقل دي سسا تا له شرم پکار دی چې د خپلې لور د واده لپاره جوړ شوی کانې چې زما د کوره پر کړی دی ګوره تا داسې دلته وایمه زما ماما له شرم پکار دی شرم ګوره تا داسې زما د ماما مې وویل که نه نو زه به څه کړم داسې مې وویل تاسې چلو تا خودو بس معافی کا نیمه پا بیا تاره نو ندر کئی مار بگو ناکی مڑا پا خودی خوکتا لیدر کما بس اچھے دو سے ما معاف کو دل راکاری ورگا کلو نیرے اسی پا بلا تکی پی دولے ہی ہون نو سکے دخل لو سر وادا کی ہون ولی تسوے خو نا جس نمی ما فم دخل سی با وال تکول خوری کو فما در بانی سر څه چا غوښته دا به کار وکړه کار مې دلوکو نو زه تروګه وته رښتیام دته کنه څه کوم چې زه دغه ته نن وته کنه تانی ته تانی ته چې څنګه ورنن وتم نو تانی ته راپاتې دوه یک دم راتوي خدمتوي خدمتوي تا غ تورې ولا نو غتنې لکه د چنګوټي سر ټیټ نیولې نو بیا نو بیا دا چې دوشه چې ما ته لګو یانه کا نو تا ما د ماما څنګه دې تانی ته راوځې دې پیتا پیتا مې دا پیتا کې نو اوس بده مې فنه ته تانی په تل کم یک دم هغه ته आवाज ورکړه ماما ته आवाज ورکړه هله کا پیدا ماما یې پیدا Помогай приходу. Ты что мне бедали? Ты что не дали мне люди? Так тогда поеду на загах, плат мне не иду, закачи. А تبدو ما پلاټ ویلی تنه چې بلبلتی مې نه لاته ما وته پټه کې پدک خلو ویل چې مې یاله کا ماما جی دا بلبلکی ما نه راکیو کنه یک دم راتل وی وې درمه کا درمه کا ته چې اوس کوټه نه چیکره یک دم ناوی جوړه شه او زه دې زه به تاسو مو په ډوله کې جوړم ته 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 ولی یه جمیلی ترور ولی من از غلطی چی بیرم سه زستا ترور زستا ترور نه تو زما مینه مینه اوست با دیزه خوخشم اوست با دیزان تا پزور و دو پزور پا مخدیخا دیگونه دیر بانده که یا با که زم خورمه شکر ده خلای چه گرونه لیس بودا کفاس تا یوز مبارد لولا كيركم او كبا ديكي بوكم لالا بس دندل اشتغل لالا ولا
دومره زوره ور دی ارکه ما باندې وګا لا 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 پکا لا وکا کی ما سوجي مې جوړه ښه نو لا پېږم کوم څنګه کی هغه کی لا ترې نه راوړی وای چې هغه زمالي اګینا خو چیرې نه نه دا څه وې توري خان تاسو خبرې پې دې ورشي مې پته بخیر اگر توری چمچو خیر خودی خیر دی خطبہ مصر توری دیرے پورے لگلار شے پر رضا جب کو پسور دے بوزو نا شکر دے دمرا طاقت راکشتا دمنا روک داب راکشتا چی تاسو دوڑو سرا دوڑو سرا سو چی پر رضا دا سرا مواند شا نسو دیوانی خونیم چیزان خودو Чем бы и не дать, сам бы и не дать.
تیتی سر وقت سنگ تیرو سنگ چی آقا پا دیا لاقبان پروب دا وقت تیره او دیا شکر نو باسی که تبا دا توری بیکم یادی گی دا کلی طولی زنان بستا خزمت کئی پتا دا گی ما دول بولی جی تما دا خپل پرونم جو جو کالی سو؟ زویزی؟ آو پا گڑو وڑو سری بس چی بل خبر ونگی تا زما پیسل دا زور زم چی دواده نیتا وزر کینم دواده نیتا تو بدی ری و چی دواده نواده مطم تانا سنگ پا واده نگی تا بستا دا پلان رای کینو تا پلان را چو بدیتا نا تا که اوما ماتو ما لیتینیت لولتی نمانی کی گی ستا دارور نمانی کی گی نمانی کی گی موری نمانی کی گی بستی بچی نو می دارم ما بیزتا کار نچی پکی عزت ویدو سرے بینے دی عزت اکی کنا نشتا پکی عزت پکی دا تکی عزت پکی نشتا کدکی دا یو تکی عزت ام لے کنا دبا دا خپلا نور چی تا تای خان نمر کلا اگا نشتی نا کلا بینے نمر کلا مانا بینا کلا مانا یم زبورا مجھے دا نور سن مانا کلا وائی وائی یا لگا ډېره مهرباني زرغون شاه کاکا چې تا زه د خپلې لور قابل وګڼلم نو بیا زه سره د جنګه کله راشم دا پیسه ته خو اوس پکې اخر ستا واده دی زما چې څومره خیال دی د راتلونکي اتوار ته به سره د جنګه راشم بس ټیک ده زه به د اتوار په ورځ ستا د جنګ انتظار کوم زه به اوس لاړ شم الله که بادر نه وي نو دې راتلونکي څار له به ډولۍ راتله یقین خو مې نه راځي چې هغه کټمل به د بلبلکۍ ډولۍ روړي که زور درکړي نو بیا ډولۍ ایساره کړه او که زور درکړي نه نو بیا ما سره واده وکړه ما سره ته زورور رور د خور خاوند به شي زمړې زمړې چې یو سړی د خپل سر سپکه نه شي وژلی هغه به څه زورولي زه د داسې د سپګن خور سره واده نشم کولی نشم کولی ما دخل مستا غفلارم کل خزا که زور در کی کنا نو تبیا ڈولی سارا کا سمت جو کرا پورو مستا سم سنی ویلی چا سمی تا سب و سا خوخشم سمری کتمل بسی و چک بیسی مڑا اے کتملا سب و سا خوخشم خوخ
Sarah,
دي بك خير ماشي ودك لك اه اخر دك لا مال سروني ماشي وكنا ها يلا كوتش دك اذا بوجه شوي شوي صح والو نیما اوس تو ریما جوندې نه پریدي وجلې مې خو زه دا سوچ کوما چې ته به یوازې سکې دوله پلاله وتم ته مه ومنه ته یو دلې متندې ته ووایه ته نه ته بلبلکې تاله دلتوم ته بیا دوله چې متندې ده تولې تله ته کوې یاره لورې زړه خو مې نه غواړي خو چې ته وې نو به وایم وته نه تلېتیارې پلاله شگی تورے با پوجا کے بند کرے پر ایمان دفتے میں کما با بند کرے نانو بیسا خبر آسا خبر آسا نانو دادا تو تانا میں دلتی میرا میں تنجی تو ہے چیزو میں تنجی ملاتی منی کن منی دفتے میں ارازی ویلو کنا جدے با کخیری کالا کنی خیری کرخوا با دوان سرک دی دفتے میں ویلو کنا ¡Suscríbete al canal!
بنو تتلل ولتو انا كان مالي داخل جداسي دبلو باجو سريوري كان بيابا بيابا دير زياد خندوكي بلا دي بلا نعمل تتل سيسو لا مالك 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 شا مالك زبا صار دبا صار دعم دعم لابا خندوكي زب اوه ماما جي ماما جي تانا تانا قربان تانا زار تانا خيرات مجا مجا ماما جي مجا ماما جي تانا توي كرا جي بي بي والي وكا دادا مجا مجا ماما جي داولي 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 توز بيخمشا توز كورة جزادة لبدي دوري بازي كري عنهم او كنا تبرسة لتبعي ولا انا دو يا ميني بوري زنشترم للاقنا ببلقين عمشن جسر ميني دا او اغلق وقته ببلقين بطار بار بريدي شرط لگو شرط
او شرط داده که زدتا او چت کم نو بلبله که استادا او کم او چت که نو بیا بلبله که زمائی زما ما تا منظوره که بس چی تا تا منظوره ده نو ما تا منظوره ده اکه ده ماما جو بلبله که امران ماما جی مون خپلو که شرط لگولی دی او شرط داده که چره زد او چت کم نو بلبله که ددده ده او کچری مو چت کو نو بلبله که بزمائی او دا شرط با تم منی والا منظوره ده تا کنا ما تا هم منظوره ده نو بس بیاسا بیده خیره راجا زور لگو مو چت کا چت کما چت کا بابا بابا چت کا شابا چت کا چت کا اوز بنا زو چت کو یالو تا ستا خدا مونږ دا فیصله منظوره ده کنه مونږ ته منظوره ده منظوره ده تا ستا منظوره ده نه بیا مونږ ته منظوره ده روسو پکې رول جوړ نه کوي او زمون پکې سکار نشته اوه ماما جی زول یو چانس بل ورکوم پاساله کا وچت میکا باسا بلبل کئی وگٹا باسا نو ماما جی دخپلی وادی نباو نڑی او بلبلکی زما دی لاز کرا کا پختونی او پختون دخپلی وادی نناوڑی ادا شابا سنگ بلور نراکی